ओके सर। हमारा तो आपने तकल्लुफ ही किया, ये तो खुद ही कर लेते। साइलेंस प्लीज। جی یو زل بیا خپل سپیشل خبرونه کې تاسو ته وایو ارکلی او جی ګل بس شګفتہ دلته نا کیو نجیب صاحب کچھ کہنا چاہتے ہیں بہت بہت شکریہ ابھی پشاور میں ایک پلیٹ فارم ہمارا آرٹسٹوں کا تقریباً مکمل ہو چکا ہے ریسنٹلی اس کی رجسٹریشن کروانی ہے اور خیبر پختونخوا میں پہلی مرتبہ لیڈی ریڈنگ ہاسپٹل میں بہترین اے کلاس علاج کی فیسلٹیز جو ہیں آرٹسٹوں کے لیے فری ہوں گی یہ پہلی مرتبہ تو بڑا اچھا یہ تو بڑی بڑا خوش آئیں مجھے اور ہمارے جو مشہور ہیں بڑے ہیں سرپرست یونس قیاسی صاحب وہ آپ کو بھی سلام کہہ رہے تھے اے وی ٹی خیبر اور حمزہ فاؤنڈیشن کو خراج تحسین پیش کر رہے تھے ابھی انہوں نے مجھے فون کیا انہوں نے کہا میرا خاص مبارکباد ہے گریٹ قیاسی صاحب تھینک یو ویری مچ سر تھینک یو تو بڑی اچھی بات ہو گئی اور مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے خاص طور پہ اور میں چاہوں گا کہ جس طرح خیبر پختونخوا میں یہ امپلیمنٹ ہوا ہے جیسے نجیب صاحب نے کہا اللہ کرے پورے پاکستان میں آرٹسٹوں کو یہ فیسلٹی ملے دنیا میں پاکستان میں جہاں کہیں بھی آرٹسٹ ہیں وہ محبت سے رہیں میں وہ بچہ جو یہاں اتنی دور سے آیا ہے بچی ہے پلیز ایک لمحے کے لیے جس نے 10 روپے دیے ہاں جی خواتین و حضرات یہ وہ بچی ہے دوستان ادا آغا معشوم ادا چددی مرض ند خلاصی صرف یولار دا یولار اواغه دے بون میرو ٹرانسپلانٹ او دا اغه ماشوم دا چې اوس لکه دته مخ کی وینه لگے دا مسلسل هر میاش کی او زل شل ورځو کې او دی ټولو ته لگی چې دا کم دل ته ناس دا ماشومان دی ته هم لگے دا خود دی ته د دی میرو چې کم دا یعنی اغه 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 نلې اغه د دی د چا وسره جی میچ شو بار بار اسکرین کے زٹ کے گم منگ اگر ایک نور کولو اگا وہ سر وہ لگے دو الحمد للہ قوم تدا اپیل قوم چدا جسٹ لائک بلڈ ڈونیشن دے بون میرو ڈونیشن چکن دے دا جسٹ لائک بلڈ ڈونیشن دے یعنی بالکل دوی نی پہچان دے سنگ دا سو وین اور کڑا 24 آور کے دا ڈاکٹر نو دا وے نام مطابق چے اگے کی ز بنن کوم دا ڈاکٹر نائلا او دا ڈاکٹر صدف چکن ٹیم دے دا دغا دا پیمس کی دا بی ایم ٹی یونٹ اگے انتہائی دے نگہداشت دا خوارے نہ کر اصلی او اگے مریض ڈر زبردست کونسلنگ اگے سر کئی دے مشوم تا چھ منگا کلا آغا ڈونیشن اوکو دا دے پا 20 فروری بانے غالبان دے تا ڈونیشن شوے دے ہر میاش پہ دے تا منگا بلڈ ورک کولو اپ ٹل ناو الحمدللہ دے تا منگ ڈونیشن نہ دے کڑے سبحان اللہ سبحان اللہ دے تا ٹرانسفیوژن تا روسا پورے بیا نہ دے شوے او دا خو دی وقت کے دا دے خپل ایج بی لیول چکن دے آغا تقریباً 11 دے او مخ کے بعد دے نارمل سری سم رہی دے او نارمل سری وقت لے جی دے 9 نوالے تر 15 15 نہ پوری او دا بیمار وا دا غی باوجود دی بیمار وا چې دی کې دا سیلز د سره نو چې دی کې بلډ جوړ شي الحمدلله دی کې اوس دونه پروډکشن کیږي چې دا خپل مینټیننګ کوي هغه کم ماشوم چې دا مېرو ورکړی دا نلې ورکړی دی هغه ماشوم څنګه دی دا غو متعلق وز دوم رهوې مې تاسو ته چې مخ کې باغه په کلاس کې 7 8 9 تم مر راته خو چې دا ځل هغه ډونیشن کړو نو هغه سیکنډ پوزیشن راسته دا خو ډیر خبره او دا بالکل د وینې په شان دا څنګه چې څوک وینه ور کوي یا نوکان غوس کی واپس غټ شي بالکل د کسیز د خو مون خلک ته په دې ریغو چې په جنرال انستیزیا باندې دا غستی شي او مونږ خلک کوی د یو د پاره بل ولی بیمارې ها تاسو یقین وکړئ چې 2 بجې د دا ماشومې خدا او غلس روپی دې ته طرف ډونیشن وکړي دې کې چې یو ورځ بالکل غواړم زمونږه بازي خاص کر پښتانه رونه هغه ته دا اپیل کول غواړم چې دا لور د پاره د زوی حق یعنی زیات غني خو مونږه په دې وخت کې چې مونږه باندې ډیر زیات پرېشر مو چې د جینې د پاره تاسو الګ خراب وي خو دې پلاره دا خبره وکړه چې کچره زما د زوی بیمار وي او د لور مې وسره لګیدې نو ما بس کېږم الله لہذا زدہ دی زوی قربانی ورکو اگر چی اسم نو منگا پاگی خوش ورو چی حصہ بھی سبحان اللہ او پا پاکستان کی دی علاج خرچہ سکتا دا دی علاج خرچہ جی سے بدا ہوئے ما چی چرے پرائیویٹ تور یو سڑے کی دلتا کنی سر یو مگر ناس تی جمال حکیم سے چی دی لور دا او آغی دی وقت کی عمر لس کانا دی
چون کی دی نه پخپل باندې دا وی چې یره مونږ د بیت المال ایډز نشو غستې ولې چې مونږ پخپل باندې سنس ایډز ورکو خپل کوله نو د د خرچه چې کنه په 10 لک روپیا ده کنه کوم څه 10 لک روپیا دي چې بی ام ټی یونټ هغه کمزوري کم نه کم چارج چې کنه 10 لک روپیا دي تاسو سمره زمونږ خو جی مونږ ته 5 لک روپیا بیت المال راکړي دي 5 لک روپیا او سرډای 3 لک روپیا زمونږ خپل پدې منلو ترلو باندې په ډیسټونو باندې بدل تک دو درو میاشتو په اوسېدو باندې لګېدلی ها اوس مثال خان بچی دی خوراک راش راش دوستانو دا هغه ماشوم دی چې دته هغه بیماری دا هغه چې کما د دې ماشومې ومخ کې او اوس دا ماشوم چې کم دی یعنی دا ماشوم ټیک شوه دی دته اوس د وینې لګولو ضرورت نشته خو دې ماشوم ته به مسلسل تر هغه وخت پورې وینې لګیږي چې سو پورې دی دې طریقې علاج ته نه تلې یعنی بی ام ټی دی نه کړی بون میرو ترانسپلانټ هغه چې کله لکه د دې ماشومې چې څنګه وشولا نو دې بم بیا دا وینې مسلسل چې هغه موږ ترانسفیوژنز کوو لګو ورته هغه نه بده بیا بالکل فارغ شي نو مثال خانه څه ویل غواړي بچي هم دې څخه کېدل غواړي چې څنګه دا ماشومه خښوه او رونه خويندې دي شته هغه کومو غواړو چې څنګه دې ماشوم ته خپل ورور هغه د انلې ګډا چې ورته وي مېرو چې ورته وي انګريزي کې اب استا ورونه نور کسان تاله درکې هغه رضا دي او پدې کې هیڅ نقصان هم نشته کنه دا بیا دې سي پوره کېږي لکه وینه بیا بته هغه رنگ منډه ټوپونه وی چې څنګه عام خلک وي فوټبال بم کې کرکټ بم کې کراټي بم کې خان دی بم او اوس چې تکلا لږ دسی بیمار شي بیا بیا تاسو محسوسې سس سس شي بالکل مړاوي مړاوي خوب درځي او ته تخصو ویل غواړي دې کیمرا کې وایا هغه دوستانو ته هغه مشرانو ته خويندو میندو ته چې ته یعنی دین سره مدد غواړي زیری ته راین چې موږ سره مدد وکي او همزا فاونډیشن سره مدد وکي چې موږ هم د یو خلکو په شان شو او منډي تړي او خدای غو موږ دې دا ویل غواړو چې همزا فاونډیشن سره مدد وکي موږ دې داري سره وکي ټول ماشومان سره دا مدد وکي شاباش او مثال خان خپل مور ته आवाज وکړه شي سمور چیرته ده تاسو خور راضی لګ یو منټ خخه بالکل بول د دې ماشوم د مثال خان مور چې دی وړو کی دی د فرشتي په شان د ماشوم تاسو ته اپیل وکړه او زه خور دې طرف ته لګ شانتي دی قوم ته دی خلکو ته سویل غواړي د دې ماشوم په حق لا او د دې نور ماشومانو په حق لا اولی نازی دی ته دا ویل غواړم چې څنګه زما مثال خان لکه زوی دی داسې زما د ټول بچی دی څنګه زه په دې خپل بچو دردېږم او خوږېږم داسې زه په دې خوږېږم او دردېږم او زما د لکه که په پاکستان کې دي او که په بهر ملک کې دي زما دې ته دا درخواست دی چې زموږ د بچو سره د ادارې سره سلا سمداد وکړي او زموږ د بچو سره د الله د رضا دپاره دا صدقه جاریه ده او بس په موږ دا امتحان دی او په خلکو د دنیا د دولت امتحان دی زما خوري خدای دې درته اسانه کی ته زه دې ټول قوم بچي خوري او الله دې ستدا غم او د تکلیف کم کی زمون د ټول دعا ده د دلته ناس مېرمانو هم ته پر راغلي دي او هغه چې په ټلویزیون باندې په ټوله دنیا کې ګوري چې د هر نسل د هر قبېلې د هر مذهب د هر ژبه او د هر خار او د هر ملک دی هغه ته زما دا خاص دی چې د مثال خان دا مور څه خبرې دی مثال خان کې سو ګوري دا مثال خان د دې قوم څومره غټ او ستر بچي جوړیدل غواړي او د دې په نصیب کې هغه جوړیدل ولې نشته د حمزه فاونډیشن د پاره د ځل کې سشته خوري ډیر می سشته اجازه سیب د خپل خوشاله ساتي مون سره او زمون بچو سره دې رضایت امینا کوي مونږه اجازه سیب په سیدا سیګرزیدل یو لکه چې بچي خپل مور په سیګرزی او زمون بچی هغه داسې ژی کې غشتی دی لکه چې خپل بچی څوک په غیږ کې والي او دومره خواږه او مینه یې ولا ورکړې ده چې دونه مینه مونږ ته روسه خپلو بچو له زمونږ بچي دی مونږ نه ده ورکړي
اجاز سیب دی خدای خوشحال و بعد لری او خدای دی والا دا دوار جهان خوشحالی دا طول سر ورکی سر استاس و سر دا دی طول ورونو خیندو می او من سر دیر خدای من سر خوپ من لخوپ ایزت رو تیر روڑی خوپ زمان بچو لخخستا پا مین را سر ملوشی پا اخلاص را سر ملوشی زمان بچو لخخستا پا ایزت و ناستا پا کرسه کی من لروتی روڑی من روٹی بسی نزو چوری گا منگا روٹی روڑو نا من لروڑی خدای دی عباد لری او دا اجاز سیب پشان فرشتا او سره دی خدای پا هر ملک او پا هر زی کی پیدا کی او خوری دا دی خیبر تلویزیون مشرانو تا او دی کامرون شاعت ولاد آغا خلق اغا انجینیرز آغا ترانسمیشن پلیرز آغا خلق چکم دا دی مالکان دی اغیتم یہ واسطے نہ ضرور ورک ولے چے ددی پ وجہ باندے منگا ٹولی دنیا تے ستا دا پین نہ خودی دی دی ٹول خوشحال ساتھی چے من زمون ددی ما شومان د پارا دو ندی من سرا منڈی تڑی وہی من سرا دونا لا سم دادو کی زمون د بچو د پارا زمون د بچو د خوشحالی د پارا او تاسو دیم خودی خوشحال ساتھی چے پ ہر پروگرام کی او پ ہر زے کی تاسو من سرا موجود یی او خدای دې آباد لرا الله دې خوشاله لرا ډیره مهرباني الله دې استاسو د اوخ کو د اپیل ضرور واوري او ز اوس د دې ماشومې سره یو دوه خبرې کوي جی هرا بیبي هرا بیبي هرا بیبي د څنګه بچي خې خې بالکل خې لوبه کولې شي خندلې شي سکول لبزي روټي خوري ها سکول څه چکل غټه شي بیا بس کول لزی او اوس روټي خړی راخړې شي جنم ویلی شي غانا ویلی شي کومه غانا وې شنډه ته نور دې رما شومه دا او خدای دې دا لویا کی خدای دې دا صحت یاب کی یقینا چې دا صحت یاب دا او خدای با د دې نور ما شومانو هم اوری څنګه چې د دې اوری دلی دی یو ځل بیا ویم چې بون میرو ترانسپلانټ د دې ماشومانو اخیری او مستقل د علاج لار ده او اغه لارې ته یقینا بعضی خلک لک شان دی بغاوت کوي دا سوچ کوي چې مرګه کدغه شی ورک د خپل لړخ نه یعنی ډونیټ هم کنو کې دی چې مرګه بالکل مړ شو د سینه دا د نوک په شان دی چې نوک څنګه تاسو کټکوي بیا غټیږي هم دا سی وینه ده چې وینه تاسو ورکې بیا واپس پوره کیږي د سی بون میرو ده نو مېرو چې تاسو ورکړه د سره یو ژوند بچ کیږي او ټول عمر لا غټ کیږي کوشش وکړي چې دې کې هم تاسو هدیه کړي دې کې هم تاسو ډونیشن کړي ولې چې دام ضرورت دی د وخت تاسو ډیره مننه تاسو تشریف کې دي منګه مان سپته یو شیل پیش کو دا امان سے حقونه خو په منګ ډیر زیات دي خو بهرحال فلال امان سے تمنګ دا ورکو او د دې شیل د ورک د پارا زه خاغلی اباسین یوسف زئی سپتا او نجیب لانجم سپتا او ارشد خان سپتا خاص کوم چراشی او دې درون فنکار لا د دې په خدماتو کې د خیبر ټلویزیون او د حمزه فاونډیشن داړه خدا شي پیش ثانک یو ثانک یو سر پلیز جی شگفتا جی شگفتا جی سره خدا ته په سپیشل کار دی جی زبا د خپل ډارک نه یو سپیشل زما د طرف نه د خیبر ټی وی څومره زما چې کم ګرام کې کتون کې دي زما د پروګرام په حواله زبا غي تداوم چې دې کار خیر کې تاسو ضرور د حمزه فاونډیشن مدد وکي او یو وړو کې شانتي دماغ لو دمې نه پس پرازو دې سپیشل خبرونه تا دما तारीख मिटा ली तेरी हवेली ता गया रोक सकते
ਅਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂ ਆਇਆ ਇਸਰਾਇਲ ਬਣਿਆ ਸਮਝ ਲਿਆ ਕਿਉਂ ਬਣਿਆ ਪਰ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਹਲੇ ਤੱਕ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਤੇ ਖਾਨੇ ਦੇ ਦੋ ਸ਼ੇਰ ਕਤਲ ਕਰਕੇ ਰਾਜੀ ਨੂੰ ਕੋਲ ਲੈ ਗਿਆ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਇਸ ਮੌਕੇ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਬੁਰੀ ਖਬਰ ਸੁਣਾਉਣ ਨੂੰ ਜੀ ਤੇ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਪਰ ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਡਿਊਟੀ ਤੇ ਵਾਪਸ ਜਾਏਗਾ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਊਗਾ ਕਿ ਅਫਸਰਾਂ ਨੇ ਬਾਲਾ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਮੁਲਾਜ਼ਮਤ ਤੋਂ ਡਿਸਮਿਸ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਯੈਸ ਆਪਕੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਪਰ ਆਇਆ ਹੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਪਕੇ ਆਨੇ ਸੇ ਮੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਬੜੀ ਹੈ मैं कल दो महीने के लिए बिजनेस टूर पे बाहर जा रहा हूँ वापस आकर इस मुलाकात को रिश्तेदारी में बदल दूंगा मैंने तो आज से ही बॉबी को अपनी बहू समझना शुरू कर दिया है इंसाफ मंगदी मंगदी मर गई अल्लाह उन्हें भी जन्नत नसीब करे पर इदा एक पुत्र कानून ने मार दिता ते तुझे नु काली ने मार देना है पर इस चीज नु वेखो हले तक जीवदा है पाप खाइस में दिसो गली पाप खाइस में दिसो गली कम चल गए गजन कदम भी कम चल गए गजन कदम भी का इंतजार बदल कब मा जाना वेलकम बैक खवातीनो हजरात आप जहां कहीं भी हैं आप खुश रहें इस प्रोग्राम को अगर आपने अभी ज्वाइन किया है तो आपको बहुत ज्यादा खुश आमदीद ये एक लाइव टेलीथॉन है जो कि खैबर टेलीविजन और हमजा फाउंडेशन मिलके यहां इस प्लेटफॉर्म से दे रहे हैं पूरी दुनिया को हम ये बताना चाह रहे हैं कि ब्लड कैंसर हेमोफीलिया और थैलेसीमिया के बीमार बच्चों के लिए इस आने वाले महीने में आप क्या कर सकते हैं आप जो भी कर सकते हैं आप वो कर सकते हैं जो बहुत लोग नहीं कर सकते आप ही हैं जो सब कुछ कर सकते हैं और आप ही हैं जो सब कुछ करेंगे क्योंकि अल्लाह ने आपको वो वसीला और वो ताकत अता की है जिससे आप इन बच्चों के लिए इन मुस्तहिक बीमार बच्चों के लिए इस मूजी मर्ज में मुबतला बच्चों के लिए इनके शिफा के लिए आप थोड़ा सा भी अगर डोनेट करेंगे तो इनको बहुत सारा कुछ मिल जाएगा आते हैं वापस हमने एक ट्रिब्यूट दिया एक ऐसी शख्सियत को जो आज आपके और हमारे दरमियान मौजूद है मैं अभी ही डिस्क्लोज करूंगा मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि जब से वो फिल्मों से गए हैं पता नहीं पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री की वीरानी की चंद वजूहात में से एक वजह यह भी है मैं चाहता था कि हम इनकी इतनी खूबसूरत और ये लवली सी परफॉर्मेंसेस ये जॉली गुड सी परफॉर्मेंसेस ये एनर्जेटिक ये फुल ऑफ लाइफ परफॉर्मेंसेस देखते रहते और हमें और बहुत ज़्यादा अच्छा काम इनका देखने को मिलता लेकिन अनफॉर्चुनेटली एक ऐसा हादसा हुआ जिस वजह से हमारे ये प्यारे आर्टिस्ट हमसे बहुत दूर हो गए लेकिन हमसे और आपसे दूर नहीं हुए आज उनकी ये कमिटमेंट उन्हें यहाँ ले आई आज इन कैमरों की आंख से दुनिया भर में जहाँ कहीं भी आप हैं खराज तहसीन पेश करते हैं हम उन्हें आप भी और मिलके उन्हें ये प्यार देना चाहते हैं कि इस प्यार की ये मुस्तहिक हैं आपके और हम सब के बिलवड मोहब्बत वाले बहुत प्यारे और बहुत ही मान सम्मान वाले बड़े एक्टर पाकिस्तान के बहुत ही जाने पहचाने मान रखने वाले पूरी दुनिया में मशहूर द ओनली वन मिस्टर हुमायूं कुरैशी हुमायूं साहब मेरा जी चाहता है कि मैं आपको शरारती करूं छेड़ूं क्योंकि आपने बड़ी ऐसी परफॉर्मेंसेस की है जिसमें आप शरारती बड़े थे आप क्या कहते हैं ये जो सीक्वेंसेस क्रिएट करते थे ये डायरेक्टर हमारे आस तो ऐसे नहीं है जो आपको इस तरह की चीजें बताते थे क्या इंस्पिरेशन थी या आप खुद ही इन चीजों को कर लेते थे यही अल्लाह है जो सब कुछ अता करता है और कहने वो कह रहे हैं कि उसी अल्लाह ने मुझे ये अता किया था और आज ये रूप भी उसी अल्लाह ने अता किया है मैं अभी थोड़ी देर पहले इनसे बात कर रहा था तो ये कह रहे थे मैंने कहा नहीं हम इस हुमायूं कुरैशी को
इसलिए जानते हैं कि इस हुमायूं कुरैशी के अंदर एक ताकतवर हुमायूं कुरैशी छुपा हुआ है, जिसे हम अपनी शनाख्त में एक्टर कहते हैं। लेकिन चूंकि हुमायूं साहब ने एक चेंज ओवर किया है, एक स्विच चेंज किया है दीन की तरफ, और हम तमाम आर्टिस्ट इन पे फख्र करते हैं, और हम भी ये दुआ करते हैं कि रब्बुल आलमीन हमें भी इस्तेआत दे, वो रास्ते दिखाए जिन रास्तों पे ये चल के आज भी सुरखरू हो रहे हैं। और मैं ये समझता हूँ कि हुमायूं साहब ने फिल्म इंडस्ट्री में जितना भी वक्त गुजारा, बहुत ही दिलकश और बड़ा ही खूबसूरत वक्त था। हमारे दरमियान जब ये होते थे तो एक मज़ा होता था। आप यकीन कीजिएगा कि राही साहब मरहूम अगर 20 फिल्में कर रहे हैं तो 18 में हुमायूं साहब उनको मैनेज कर रहे हैं, इजहार काजी मरहूम अगर 10 फिल्में कर रहे हैं तो 8 में मैनेज कर रहे हैं, इसी तरह और बड़े बड़े एक्टर्स जावेद शेख साहब और न जाने मुस्तफ़ा कुरैशी साहब और कितने मोहम्मद अली साहब और कितने एक्टर, मैं किस किस का नाम लूँ, ये सारे पाकिस्तान का मान है, फ़ख्र है। और इसके बाद मैं एक और बहुत बड़ी आर्टिस्ट पर आऊँगा, बात करूँगा, लेकिन मैं इस वक्त डिस्क्लोज नहीं करना चाह रहा, फिर मैं बात करूँगा। मगर हुमायूं साहब ये कहते हैं कि इय्याका नअबुदू व इय्याका नस्तईन, मेरी भी अल्लाह से बस यही दुआ है कि इय्याका नअबुदू व इय्याका नस्तईन। हुमायूं साहब आप पहले से खूबसूरत हो गए हैं, वो बैडमैन चला गया है, किधर गया बैडमैन? ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, बस एक ही अल्लाह है, इय्याका नअबुदू व इय्याका नस्तईन। अल्लाह ने आपकी दुआ कबूल की, आप हमारे लिए दुआ कीजिएगा कि अल्लाह हमसे अच्छे अच्छे काम कराए। हम कभी भी आपको ऐसे प्लेटफॉर्म पे नहीं ले जाना चाहते जिस प्लेटफॉर्म में कभी भी बहुत सारी बहारें हों और बहुत सारा आर्टिस्टिक व्यू हो, अंग हो, रंग हो। हमने आपसे ये वादा किया था कि हम आपको वहां लेके आएंगे जहाँ आपकी जरूरत उन बच्चों को है, ब्लड कैंसर के मरीज, थैलेसीमिया, हेमोफीलिया, इनके लिए कुछ कहेंगे, दुआ करेंगे। कितनी दुआ? कि अल्लाह ताला इनको ठीक कर दे, और अगर आपके कहने से ठीक हो सकते हैं तो अल्लाह वाकई ठीक कर, और यकीनन अल्लाह आप जैसे लोगों को बहुत करीब से सुनता है। आप दिल से जो कह रहे हैं, फिल्म खत्म, फिनिश। आपको अपना याद है सारा? बस इय्याका नअबुदू व इय्याका नस्तईन। आप बड़े महान आदमी हैं, हम आपको सलूट करते हैं सारे मिलके। आपने हमारे मुल्क को और हमारी कौम को बहुत एंटरटेन किया, आप जैसे आर्टिस्ट हमें सदियों में भी नहीं मिलेंगे, लेकिन जहां आप गए हैं उससे ज्यादा वहां जरूरत है। आप हमारे लिए वहां भी मशले राह थे, और यहां भी आप हमारे रास्ते में एक सूरज और एक सितारे की हैसियत रखते हैं। हम आपको यहां भी फॉलो करेंगे। Give him a big hands, ladies and gentlemen. ख्वातीन हज़रात, आज की ये महफिल इन बच्चों के लिए सजाई गई खैबर टेलीविजन और हमजा फाउंडेशन के इशराक से। मैं खैबर टेलीविजन के बड़ों को, इनके उन लोगों को जो इस ऑर्गेनाइजेशन को रन करते हैं, जनाब कामरान हामिद राजा साहब और जवाद हामिद राजा साहब और उनके बड़े भाई और तमाम इस टेलीविजन चैनल से वाबस्ता उन टेक्नीशियंस को जो इस वक्त कैमराज में और ट्रांसमिशंस में हैं, दिन रात काम कर रहे थे इस प्रोजेक्ट के लिए, उन सबका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। प्रोग्राम ख़त्म नहीं कर रहा, अभी हमारे पास बहुत सारे लोग हैं, लेकिन मैं आता हूँ एक ऐसी शख्सियत की तरफ जो फिल्म इंडस्ट्री का मान है, जो ख्वातीन के लिए एक ऐसा सितारा है, एक ऐसा रास्ता है जिन्हें ख्वातीन देखते हुए फख्र महसूस करती हैं। उन्होंने हमेशा उन किरदारों को तरजीह दी जिसमें तहजीब है, जिसमें इज्जत है, जिसमें वक़ार है, जिसमें दबदबा है। ख्वातीन की अपनी एक आबरू, एक इज्जत, एक दबदबा होता है, वो सारा कुछ उन्होंने परफॉर्म किया। एकदम से अभी कहती हैं कि मैंने फिल्म नहीं करनी, मैंने अप्रिशिएट किया, मैंने कहा आपने बड़ा अच्छा फैसला किया, लेकिन अच्छी फिल्म जरूर करनी है हमने और आपने। फिर मेरे साथ मान ली, आइए हम आप मिलते हैं उनसे। हम सबकी बहुत ही प्यारी और बहुत बड़ी आर्टिस्ट जिनका नेमुल बदल हमारे पास किसी सूरत नहीं है, अल्लाह करे ये हमारे साथ हमेशा रहे, ये कभी भी हमसे दूर ना हो,
और ये हमें ना ना करे। आइए मिलते हैं मोहतरमा बहार बेगम साहब। अच्छा बहुत शुक्रिया, आपने इतना कुछ कह दिया मेरे बारे में। आप इससे ज्यादा मेरे पास अब लफ्ज नहीं, मैं कुछ कह नहीं सक रहा हूँ आप इससे ज्यादा। हुमायूं साहब को देखा, हुमायूं को देखा है। एक वो टाइम था जब ये रिकवर कर रहे थे तो एक लफ्ज बोलते थे, ओनली वन वर्ड, मामा टूटू। आपका हाल भी पूछना है तो बोलते थे मामा टूटू। ऐसे आज इनके मुंह से ये ई अखना बुदो सुन के बड़ी खुशी हुई, बहुत खुशी हुई। बहुत जिन्होंने ये लफ्ज इनकी जुबान पे और इनके जहन में डाला है उनके लिए भी बड़ी दुआ, अल्लाह उन्हें जजाए खैर, क्योंकि ये तो मामा टूटू ही बोलते रहे लेकिन अगर वहां से ये शिफ्ट करके स्विच करके इधर आए हैं तो ये बहुत बड़ी जजाए। हुमायूं साहब तो खैर हमारे लेजेंड हैं, हमारे साथ हमेशा रहेंगे, हमसे दूर नहीं कहीं जा सकते। इन बच्चों के लिए आप क्या कहेंगे? इन बच्चों का जब आप लोगों से पता चला, साथ आप लोगों ने ये कहा अगर आपके पास टाइम है तो उसमें से थोड़ा सा टाइम निकाल के इन बच्चों के लिए, तो मेरा ख्याल है आपको याद होगा 4-5 दिन पहले की बात है, मैंने कहा था मैं अगर गवर्नर हाउस में भी होती तो मैं छोड़ छाड़ के आ जाती, क्योंकि मैं खुद एक माँ हूं और माँ का जज्बा किसी के बच्चे के लिए भी वही जज्बा होता है जो अपने बच्चों के लिए होता है। और मैंने आपसे मुंह भर के ये कह दिया था कि मैं सिर्फ आऊंगी नहीं, आपके साथ जुड़ जाऊंगी इन बच्चों के लिए। ऑन स्क्रीन तो बहुत आवाम की खिदमत कर ली, अब जबकि मैं काम नहीं कर रही, रीजन भी आपने बता दिया, खुद नहीं कर रही ना, हम तो चाह रहे हैं कि आप क्यों हमसे दूर हो रही। आपने मुझसे थोड़ी सी बात की, मैंने खुद कहा है कि मैं करूंगी इंशाल्लाह, इसलिए कि मुझे पता है कौन अच्छा काम करवा सकता है, क्यों करवा सकते हैं। तो इन बच्चों के लिए अगर मुझे बार बार पिशावर भी आना पड़ा, मैं आपका हमजा फाउंडेशन जो है वो आऊंगी, देखने आऊंगी, और मुझे जितनी खुशी होगी इस बात की कि मैं आप लोगों के साथ इस हिस्से में शामिल हूँ। मेरा ख्याल है जो मेरी पिछली बाकी थोड़ी बहुत रह गई है। इजाज़ साहब, आपके इदारे की एक मुस्तकिल सफीर आपको मिल गई है, आपने इनको मुस्तकिल सफीर रखना है हमजा फाउंडेशन की, और आपके हर फंक्शन में इनकी हाजिरी जरूरी है क्योंकि इन्होंने दिल से ये आवाज दी और इस पर लब्बैक कहना आपका और हम सब लोगों का फर्ज है, हक है। हम दे सरासरा मंगा खपलिख परवने की बमुख्तलिफ जबी राजी वायुबा यकीनन हो तासिबा मंगतगोरी आओ कोशिश बकवई चिबाजी खलक जमंग पर जब न पुईगी नीश वेले नो मंग बा दागी पर जब के जरूर खबरें कहूँ वाले चिदागी दा सानी चिकमदा आ मंगता डेरा अहमदा। वो खैर उर्दू यद से लोड़ा और गठ जब अदच पाकि बांधे तो दुनिया पर हर जी खलक पुएगी, वाली चन्नी में नजर आता दुनिया उर्दू वही आओ पे पुएगी अवली कलेश राजी सिद उर्दू सरा सरद पुख्तो या उडेर स्तर फनकार चदा फनकार बिल्कुल जमा ख्याल दा बडेर कम टेलीविजन लराजी द इंटरव्यू द पारा आओ आओ जमा पयो वेना बांधे द फनकार बिल्कुल तैयार शो जद दे फनकार द जलन डेर कदर कोमा बोले चे दा मंग पर टेलीविजन बांधी कल न लीदे लेदे नो दा यो डी सुपर नेचुरल शांति बिल्कुल यानी सुपर नेचुरल खबर दिसी गलत शांति सी नेचुरल एक्टर दे डी नेचुरल एक्टर दे को गुस्सा कई नेचुरल दा का खंदा कई नेचुरल दा का खबर कई नेचुरल दा आगा द कली उलस पटके शमला सादर पखाब दे पे खबर किए और पुजमुं पे सुबह सरत किए द मड़स डी रिवाजो मड़स मड़स बमलास के उदखल को सादर पे पूल या चवलो او روان وی او بدماش بو ولی جزای ما کیرا دل دادی خواهش پاسا سو کی لریشا اے زما میری بات ایک ہوتی ہے میں جو کہتا ہوں اگر اس کو کسی نے نہیں سنا تو شاید وہ زندہ ہی نہیں رہے گا میری بات ایک ہوتی ہے ناموس کے بہت ہی لاڈلے بہت ہی پیارے زمنگ ستاسو دو ٹولو امینہ کی منگ چک چکا ورکو جاوید بابر
بسم الله الرحمن الرحیم ټول نوران زه لیدون کوله د خپل ټول قوم له مینې ډک پر زونه سلام پیش کوم بیا جب ولستا سټرګل له چې د یو میاشت نه تل لګیا ہے او اجازه صاحب ادی خو ما چونکه ټول سسټم وکاتو او زه ملے بطور گواہ دی خپل قوم تا خپل لیدون کو لدا ویم چې ما ارسه وکتل چې دا سمرا لوی پروجیکټ دی او سمرا یې محنت کړي او تم د یو میاشت نه لګیا دې پروجیکټ باندې او د راجا برادرګانو شکریہ ادا کوم چې غیدا ټایم درکو درې سلور غنټې دام ډیر لوی دغه د ټایم ډیر مهرباني بالکل د ټول ټیم ډیر لوی مهرباني زه خو ملے ډیر داسې ایموشنل ہوندې کې مسله دا زه خپل د ټولو پښتنو ته او پلس پښتنو علاوه ټول پاکستانیانو ته خو بالخصوص پښتنو ته ولې چې هسپتال په پېښور کې دی پښتنو لپاره دی اعجاز صاحب یو ډېر لوی بیړه اوچته کړې ده او دا په یوازې نه شي کولی زکات میاشته روژې را روانې دي او زیات نه زمخې مونږ تقریبا 2 کروڑ پښتانه یو که شل روپای زیات نه صرف د پاکټ منی نه د سټوډنټس د بچی مور پلار کې شل روپای واچي زما خیال دی چې دا به دای په صحت هم دای په جیب هم اس اثر ونکړي او دې ماشومانو له به یو ژوند ورکړي یو کیمرامین که دغه یو کلوز وښیي او دغه د اکسپریشنز دا ټوله دنیا او د عوام هغه سترګې چې هغه یې ژوند غواړي هغه مور پلار دوستانو مطلب ہے ہر سڑے دا سوچو کی چہرا چا کرے دا معشوم دے اگ بزڑ بس تیری گی خدا دل صحت ور کی اور نور ٹول خلق دے دین خدا پامان اس کا تھی زدہ ریکویسٹ ہوں ماں چې گانو دا پارا دا ٹیلیفون نہ کہی اے فضول خبرو دا پارا ٹیلیفون نہ کہی کیونکہ یہ ٹیلیفون ڈینویشن دا پارو کی اور یہ شل روپیہ ور کی پر ہیڈ دا با کروڑوں کے لاڑشی اور میں اپنے ان پاکستانی بھائیوں سے جو سارے پاکستان کے اگر یہ ہمیں ایک 10-10 روپے بھجوا دیں تو میرے خیال میں یہ پورا سسٹم چل پڑے گا اور بہت ایزیلی چل پڑے گا کیونکہ میں انسانیت کے ناطے سے بات کروں میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ صرف مسلمان بھیجیں صرف پختون بھیجیں یا اردو سپیکنگ بھیجیں ایوری بڈی ہو از لسننگ اینڈ ہو از واچنگ دس پروگرام تو ہی شوڈ ایٹ لیسٹ ڈونیٹ ایون 10 روپیز سو ایوری تھنگ ول گو ویری فائن دا واز اے ریکویسٹ ہوم دخپلو مرگرونا دخپلو پختنو نا دخپلو پاکستانیانو نا دا انسانیت پا بنیاد ولی چې مونږ انسانیت تر اغلیو او دې ماشومانو لا سکول غواړو او جب ول زمانه سونه افورتس کیږي زمونږ رورې زمونږ مرګره وی آر ویدیو ډیره ډیره مننه ډیره ډیره شکریہ بس منگ یو وڑو کې شانتی شارٹ بریک اخلو او بیا واپس راځو او ما بریک نه مخکې آئی ماته اشاره وکړه چې نه پروگرام جاری ساتي ولی چې ډیر ستر او ډیر ښه آرټسٹ او د دې آرټسٹ په باره کې مزدا وې ما چې زما یو پلی وا او د دې سره وا او د دوی او زما غا پرفارمنس چې کومه ز د جرمني ټلویزیون فلم جرمني ټلویزیون د اوارډ فیسټیوال د باره زما خیال له سلور 15 نامینیټ شو غا پلی او یو وړه شانتي پلی وا باغې کې سید ممتاز علی شاه بادشاہ مو او دا ستر آرٹسٹ هم وه دا نوې نوې راغلې وه زمونږ هم نوې نوې دور بیا د هغې نه بعد دا زه خو تلاړم خو اوس زمونږ بابیم ده او زمونږ ډېره ښه آرټسټه ده ډېره ښه کمپیره ده ډېر په یعنی په ریکوست باندې مونږ دلته راوغوښتله چې ته صرف زمونږ میلمنه شه او بس د میلمنې پیسې زمونږ یو دوه خبرې پلیز مونږ له ضرور وکړه ستاسو زمونږ د ټولو ډېره د مینې او د خلوص نه ډکه شازما حلیم شازما جی زه بس سوال وکم ولی چې یو کمپیر د بل نه سوال کولې شي بس تاسو زما سوال جواب کړئ او وی وای خلکو
ډیره مننه جی. بسم الله الرحمن الرحیم. زه خو د ټول ناول خپل لیدونکو ته چې دا وخت ناستې د سکرین په شیشه باندې مونږ ګوري د هغې نه پس پس د ټولو هغه مریضانو هغه خلکو څوک چې دلته هم ناست دي د هغوی هم او د هغې نه پس تاسو هم او د خیبر د ټول ټیم د خیبر د ټولو چې څومره هم د هغوی زمونږ مینهوال دي زمونږ کتونکي دي زمونږ مشران دي د هغوی هم او په خصوصي توګه به د اقبال صاحب او د حمزه فاونډیشن ډېره زیاته زیاته د کومې زیاته مننه کوم او زه به دا وایم چې اعجاز صاحب چې کومه بیړه وچته کړې ده نو دا زما په خیال چې د هغوی اوږې به کمزورې پاتې شي نو پکار ده چې مونږ ورسره په دغې لاره باندې تګ وکړو پکار ده چې مونږ ورسره روان شو پکار ده چې مونږ ورسره د خبرو په ذریعه ضروري نه ده چې مونږ د پیسې ورکړو ضروري نه ده چې مونږ د وینه ورکړو ضروري نه ده چې مونږ د مطلب داسې کپڑا ورکو جامه دی ورکو د خپل کور نه سیسودونه ورکو صرف عجب ګل زده وي ما چې هر انسان دی احساس راولي خپل په دې زړه کې چې بحیثیت د مور بحیثیت د پلار بحیثیت د رور بحیثیت د چمګوان بحیثیت د یو پاکستانی بحیثیت یو پښتون بحیثیت د یو مسلمان پکار ده چې مونږ د ماشومان سره تګ وکړو ښکلې خبره هم وکړو لکه څنګه چې زموږ ستر آرټسټ جاوید بابر صاحب وویل چې د ډېرو سیزونو دپاره مونږ ټلیفون نه کوو لایو پروګرامونو ته ټلیفون نه کوو ډرامو ته ټلیفون نه کوو اسې چې کوم پروګرام نه هغې ته ټلیفون نه کوو ریډیو ته ټلیفون نه کوو که د دې یوې ښکلې خبرې دپاره چې مونږ د حمزه فاونډیشن سره په لاره باندې تګ کوو اعجاز صاحب سره په لاره باندې تګ کوو د هغوی قدم سره قدم ملاوو دغه ګلونه ماشومان کوم چې زموږ د وطن کوم چې زموږ د کور کوم چې زموږ د پاکستان ګلونه دي زمونږ د چمن ګلونه دي دغه ګلونه به زمونږ په ښکلو خبرو زمونږ په مزیدارو خبرو زمونږ د جیب په خرچي زمونږ د وینې په دې باندې به دا چمن زما په خیال چې سمسوری نو مونږ به کوشش کوو چې اعجاز صاحب سره لاړ شو او دغه چمن همیشه تر او تازه ساتو آمین. د آرټ په دې نازک جسم کې یو ښایسته شانتی د آرټسټ یو ښکلی روح داخل شو او دا غینا جوړ شو شازبا چې کم کار کوي ډیر خې کوي ډیر خې کوي او زما خواهش ته چې ان شاء الله ډیر موده بعد یو ځل بیا منګل فلم په پرده باندې دی راولو ما تیر ځلم کوشش کړو خدای مصروف وو زبیا دی ته یو ځل وینا کوم او یادګرین ور کوم او بلکې عاقل صاحب تاسو ته ویم چې زما د طرفه پلیز تاسو لږ شانتي دی ته ریکوست وکړئ فلم جوائن کی ولی جدہ فلم پر سکرین باندھی جی دمرہ خواہ آرٹسٹان راشی دا فلم با ڈیر درون شی ڈیر بخشی شازمہ جی استاسو جاوید بابر صاحب استاسو بہار صاحبہ میڈم جی میری بڑی میری سویٹ اور بہت ہی اچھی آرٹسٹ اور obviously and جب آتا نا above the all مسٹر ہمایوں قریشی ہم آپ کو کچھ اور نہیں کہہ سکتے ہم ہمایوں قریشی کہتے رہیں گے ہمایوں جی صاحب کی اب دیکھیں کتنے خوبصورت لگ رہے ہیں ماشاءاللہ جناب بہت شکریہ آپ سب لوگوں کا تھینک یو ویری مچ اس کاز میں آپ آئیں آپ کی مہربانی اور انشاءاللہ آئندہ بھی آپ لوگوں کو بلاتے رہیں گے آپ آتے رہیے گا اور اس کاز کو بڑھاوا دیتے رہیے گا کیونکہ یہ بڑی ضروری ہے کہ ان لوگوں کے لیے آپ اور ہم مل کے کچھ کام کرتے رہیں تھینک یو آل آف یو بہت شکریہ بہت شکریہ ایک چھوٹی سی بریک یہ وہ بڑا شاندار وقفہ بیا راجو اور وہ ہلکو سر ملاقات کروں تھینک یو